الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ديرو قدرمنو مشرانو كشرانو زوانانو او د پیغام ټی وی کتونکو او مشاهدینو زمونږ استاد سودیدی درسونو په سلسله کې د نن ورځې د حلقې موضوع ده هغه بدعات او دودونه او نارواګانې چې کوم په حجونو کې حجاج او معتمرین او زوار کوي د هغې سناسه نشاندهي چې مونږ او تاسو کوشش وکړو هاند وکړو چې د دغه بدعاتو نه خپل هم ځانونه وساتو او زمونږ او ستاسو مشران کشران اقارب خپلوان چې حج ته ځي عمرې ته ځي هغوی ته یې نشاندهي وکړو او ورته ووایي چې د دې نه ځان وساتي ځکه بدعت هغه داسې یو شی دی چې خلک یې کوي د ثواب په نیت خو هغه اساس نه لري پیغمبر علیه السلام نه دي کړي صحابه کرام نه دي کړي خو دا یې کوي او ده ته دین وایي او په کولو باندې دی ځان معجور ګڼي بدعت وایم دې ته چې پیغمبر علیه السلام نه دی کړی صحابه نه دی کړی او ته یې کوي او دین ورته وایې په هغه زمانه کې که چیرته دا دین وای خو رسول الله به کړی و صحابه کرامو به کړی لکه امام مالک رحمه الله هغه د آیت د قرآن کریم ذکر کوي چې الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا نن ما تاسو ته دا دین مکمل که نو ځکه دا آیت هم مناسبت هم دا ده چې دا د عرفې په ورځ یا هغه د مکې په حدودو کې د حج په هغه مناسکو وخت کې دا آیت نازل شوی د پیغمبر علیه السلام د وفات نه مخکې څو ورځې دا آیت نازل شوی او په دې آیت کې دا فرمایلی دي چې الیوم اکملت لکم دینکم نن ما تاسو ته دا دین مکمل که د کیف و د کم په لحاظ او دا کوم دین چې ما نن تاسو ته غوره کړی دا دین مقبول دین دی د الله په وړاندې په دې کې نه څوک زیاتوالی کولی شي او نه څوک کموالی کولی شي بلکې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپل ژوند کې دا دین هغه د الله جل جلاله د طرفه د تکمیل کړی دی او زمونږ او ستاسو شریعت کامل او مکمل دی که هغه عبادات دی معاملات دی اخلاقیات دی سلوکیات دی که هغه د دین هره شعبه ده په هغه کې مونږ او تاسو ولله الحمد غنی و بل دین د ادیانو ته ضرورت نه لرو بل طریقه د طریقو ته مونږ محتاج نه یو دې دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایلی دی او دا حدیث اوږد حدیث دی چې صحابي وایي ویرباد بن ساریه چې پیغمبر علیه السلام واعظ وکړه نصیحت یې وکړه او داسې واعظ و نصیحت یې وکړه چې ډیر بلیغ او فصیح واعظ و تر دې چې زمونږ د سترګو نه اوښکې وبهیدې او زمونږ زړونه نرم شو ف
فكأنما موعدة مودع چې ګویا دا د پیغمبر علیه السلام آخري موعظه ده. او بیا یې دا خبره موږ ته ذکر کړه چې علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین، په تاسو باندې لازمه ده چې تاسو زما په سنت باندې عمل وکئ او د خلفای راشدینو په سنت باندې عمل وکئ چې هغه ابو بکر دی، عمر دی، عثمان دی، علی دی رضی الله عنهم. اقتدوا بالذین من بعدی، رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې دا ویلی دی چې زمانه وروسته په دوه اشخاصو پسې اقتدا وکئ چې یو دی ابو بکر او بل دی عمر رضی الله عنهم. د دې وجې نه بیا دا وفرمایل چې تاسو د خپلو مشرانو خبره ومنئ، علیکم بالسمع والطاعه، تاسو غوږ دی او د خپلو مشرانو امیرانو چې په تاسو باندې امیران دي مشران دي د هغو تابعداري وکئ. بیا دا وفرمایل فانه من یعش منکم فسیرا اختلافا کثیرا، چې کله تاسو په وروسته زمانه کې پس زمانه به داسې اختلافات وګورئ نو په دې وخت کې به تاسو څه کوئ؟ زما په سنت او زما د صحابه کرامو په سنت باندې به منګولې ولګوئ. او بیا وفرمایل ایاکم والبدعه، د بدعاتو د خرافاتو نه به ځان بچ کئ، فان کل بدعه ضلاله، هر بدعت په دین کې گمراهی ده او هر گمراهی د اور ته د تللو یو سبب دی. د دې وجې نه دوستانو بدعت دا سړی اور ته راکاږي. او دا بدعت داسې یو شی دی چې بعضې علما دا وایي چې د بدعتي سړي توبه هم نه قبلیږي، وایي ځکه بدعتي توبه نه وباسي نو توبه به یې څنګه قبوله شي. حدیث کې خدا راځي الطائب من الذنب کمن لا ذنب له، څوک چې توبه وباسي دا داسې دی لکه د سره د ګنا نه یې کړي. بدعتي چې بدعت کوي هغه خو توبه نه باسي، هغه خو پښیمانه نه وي، هغه وایي دا دین دی. وایي ولې ته ما دعا نه منې کوي، ولې ما خیرات نه منې کوي؟ دعا خو ښه شی دی، خیرات خو ښه شی دی. نو دا ښه شی ښه شی که دا ښه شی وایي پیغمبر علیه السلام به په دې ځای کې کړی و. د دې وجې نه مخکې ما مثالونه تاسو ته وویلي چې د اختر لمونځ دا مونځ دی او د مونځ دپاره اذان دی، خو د اختر د لمانځه دپاره اذان به نه کوي، اذان نشته. او کله چې ته عیدګاه ته راځې د اختر په ورځ ته لمونځ نشي کولی او نوافل نشي کولی، حال دا چې نفل ښه شی دی، اذان ښه شی دی، خو رسول الله په دغه ځای کې نه دی کړی. او که تا وکته بدعتي بدعتي وکړه. د دې وجې نه دوستانو هغه اعمال چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه نه وي هغه عمل مردود دی. من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. پیغمبر علیه السلام وایي کوم عمل د اعمالو چې چا وکړه او هغه ته یې دین وویلې هغه مردود دی، کائنا من کان. من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. چا چې په دین کې طریقې رایجې کړې او په دین کې نوې نوې خبرې پیدا کړې، نوې عقایدې پیدا کړې، نوې طریقې رایجې کړې او هغه زما طریقه باندې نه وي او ما ورته ویلي نه وي او ما نه ثابتې نه وي او بیا هغه ته دای دین وایي، دا مردود دی او دا عمل د الله په نس قبول نه دی. بلکې یو حدیث کې دام راځي چې کله ورځ د قیامت شي نو پیغمبر علیه السلام امتیان چې دي دا به په نښو باندې ښکاري. هغه دا دی چې چا اودسونه کړي، منځونه کړي، د هغه تندي به رڼا کوي، د هغه د لاسونو د خپو آثار به او د ورایه به ښکاري چې دا د پیغمبر علیه السلام امتی دی. نو په دې وخت کې به یو ډله یو جماعت راشي د حوض کوثر خواته، پیغمبر علیه السلام به د حوض کوثر په خوا کې ولاړې او خلکو ته به اوبه ورکوي. نو په دې وخت کې وایي ملائکې به دغه خلک منی کې ورته وایي مه راځئ، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وګوري نو هغه به غږ وکړي چې اصحابي اصحابي، دا خو زما ملګري دي، راپرېږده، زما امتیان دي. ملائکه به ورته وایي انک لا تدري ما احدثوا بعدک، ا د الله نبي ته خو وفات شوي د دنیا نه لاړې رخصت شوي، دا هغه ستا امتیان دي چې ستا نه وروسته یې په دین کې بدعت کړي، رواجونه یې پیدا کړي او خلک یې دې بدعت ته تشویق کړي، دین کې ملاوت کړی
په حج کې په روژې کې په زکات کې په ډیرو اعمالو په منځونو کې دا بدعت. نو په دې وخت کې په پیغمبر رضی الله سلام وای فسحقن فسحقن لمن غیر بعدی، الاګ دی شي الاګ دی شي دغسې خلک چې زمانه وروسته په دین کې تغییر و تبدیل راوستی. هر بدعتی هغه د هلاکت قابل وي، هر بدعتی ته د الله نبی خیری کړي دي. د دې وجې نه ورونو بدعت دومره جرم دی په اسلام کې. همدا وجه ده چې بعضې داسې بدعات دي په حج کې چې حاجي صاحب چې ځان ته حاجي وایي او حج د بیت الله ته هغه په بعضې ځایونو کې بدعات کوي. هغه بدعات علماو هغه نشاندهي کړي او ذکر کړي دي، تر دې چې د احرام ځان له بدعات او دارنګه چې کله دی مکې ته رسیږي او طواف کوي په طواف کې بدعات کوي، په سایه کې بدعات کوي، او دارنګه چې کله مینا کې مینا ته رسیږي هلته بدعات کوي، په مزدلفه کې بدعات کوي، په عرفات کې بدعات کوي، د جمراتو په ویشتلو کې بدعات کوي. د دې وجې نه د دې بدعاتو نه ځان ساتل پکار دي. اول باید دا بدعات موږ وپیژنو چې دا کوم بدعات دی په دې حج کې. نو په دې رابطه باندې ډېر علماو کتابونه لیکلي. یو بهترین کتاب دی د اهل علمو دپاره، د طلابو دپاره، چې هغه ته السنن والمبتدعات، چې په دې کې داسې بدعتونه دي په سلګونو بدعتونه په لمونځونو کې، په روژې کې، په زکات کې، په حج کې او په نورو شعبو کې چې خلک پرې مبتلا دي. په احرام کې ځینې داسې بدعات دي لکه بعضې خلک د سفر په میاشت کې سفر نه کوي، ولې وایي سړی سپیره کېږي. دا عقیده لرن، دا ناروا دی او دا بدعت دی. بعضې خلک وایي چې د مسافر نه وروسته کور مه جارو کوه، ولې وایي بیا دا غلط اثر غورځي. یا وایي سړي دې جارو نه کوي چې کله مسافر لاړ شي، ولې دا وګوره دا هغه بدعتونه دي. د دې وجې نه چې کله معتمر یا حاجي حج ته ځي خو مسافر وي، نو کله چې حاجي د حج نه حج دپاره ځي کور نه وځي وایي مه جارو کوه، یو څو وخته صبر وکړه. دارنګې وایي چې کله هغه دوه رکعته لمونځ چې هغه قل هو الله احد دی، قل یا ایها الکافرون دی، وایي دا چې کله دا دوه رکعته لمونځ وکړي بیا به وایي دا دعا ووایي چې اللهم انك اللهم بك انتشرت واليك توجهت، او بیا آیت الکرسی وایي. د ځانه دا دعاګانې هغه یې جوړې کړي. لکه مخکې موږ ذکر کړ چې کله سړی احرام تړي او احرام نیت وکړي نو دوه رکعته لمونځ هغه کولی شي، جایز دی. نو په دې وخت کې دغه دعا د دوه رکعته لمونځ وروسته دا بدعت دی، ناروا دی، دا به نه کوي. بعضې خلک چې کله سفر کوي سفر ته ځي نو د سورة بقرې آخري آیتونه ووایي، او انا انزلناه، او آیت الکرسی دا وایي، او بیا ایسته سورة فاتحه شروع کړي. د الله بنده، رسول الله حج ته تللی، صحابه کرام حج ته تللي، خو دا نخري او دا کارونه یې نه دي کړي. او دارنګه بعضې خلک سفر یوازې نه کوي، او که کوي بیا دا نیت کوي چې زه دا سفر کوم چې محبت زما پیدا شي او زه متوکل یم. هلکه زنانه باندې حج فرض وي هغه درسره بوزه، په پلار باندې د حج فرض وي هغه درسره بوزه، دا په تا باندې لازمي ده. په دې سره محبت پیدا کیږي، په دې سره ته متوکل ګڼل کیږي. او بل دا ده چې لوی بدعت او ناروا هغه دام ده چې کله یو زنانه یې محرم نه وي ورسره، نو دی ایسته یوه ښځه وي مثلا محرم نه وي ورسره، نو دی په دې وخت کې د ځان سره یوه ښځه هغه نکاح ورسره وتړي، په دې بانه دا ښځه ورسره وتړي چې ما حج ته ایسته بوزي. د دې وجې نه دوستانو، یا یوه ښځه یې دیسته د یو سړي ته وایي ته مې ورورې او دین په دنیا مې ورورې، نو په دې خو نه ورور کیږي، دغه نه نه ستر کوي نه پرده کوي، ولې چې زما محرم پیدا شي. دا بدعت دی، ناروا دی. دارنګه چې کله احرام نه مخکې د میقات نه هغه
احرام تړل بغیر د ضرورت نه بعضې علما او دې ته بدعت ویلي دي، بلکې چې کله آزار نه او میقات ته ورسېږي هلته بیا احرام واچوه، دا مسنون عمل دی. دارنګه ډیر داسې بدعات دي علما په کتابونو کې ذکر کړي، لکه په طواف کې بعضې بدعتونه دي خلک یې کوي، لکه د ځانه دعاګانې جوړ کړي او کتاب یې جوړ کړی د هر شوط دپاره بېله دعا، د هر چکر دپاره بېله دعا، او بیا هغه کتابونه هغه خرڅوي. نه د الله بنده، کوم دعاګانې چې تا ته یادې وي او په خپلو ژبو کې هغه دعاګانې ته وکړي، نو دا د الله په وړاندې ډېر اثر لري، قبلیږي. هغه که په پښتو کې، که هغه په اردو کې، فارسي کې، په کوم زبان کې چې وي، الله ته لاسونه اوچت که هغه دعاګانې وکړه. او دا چې کتاب وي او پرې پوهېږم، نه هسې د توتي په شان الفاظ یې وایې، نو په هغه کې به څه اثر وي. لکه یو سړي دعا کوله، زموږ یو ملګري قصه کوله په طواف کې، نو هغه ویل اللهم لا تدع لنا ذنبا، وایي ما وروسته آواز پکې الا قطعته. هغه معنا دا ده چې اللهم لا تدع لنا ذنبا، ذن ګناه ته وایي او ذنب لکۍ ته وایي. نو هغه په دې الفاظو نه پوهېده چې زه څه وایم، نو هغه معنا دا وه چې اللهم لا تدع لنا ذنبا، یا الله موږ ته مه پرېږده لکۍ، وایي ما وروسته آواز پکې الا قطعته، موږ نه ته هغه قطع کړي. نو اصل دعا داسې ده چې اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، یا الله د موږ دپاره کومه ګناه چې وي هغه مه پرېږده، موږ رم ختمه کړه، راته معافه کړه. نو کله چې ذنب شي، معنا دا ده چې یا الله هغه لکۍ هغه ته موږ ته مه پرېږده، نو وروسته هغه ملګري وایي ما غږ پرې شو کړې الله قطعت. نو کله وجه دا ده چې دی په دې الفاظو نه پوهېږي چې ما څه وویل. نو ورونو، ډېر داسې بدعات دي، بعضې خلک چې کاڼي ولي هغه کاڼي وینځي په جمراتو کې، بعضې داسې خلک دي چې کله هغه شیطانان ولي په دې وخت کې غسل وکړي، بعضې داسې خلک دي چې کله هغه سر ښیي د هغه بدعت چې وګورې یو طرف سر ورښیي، وایي دا یوه عمره شو، بیا لاړ شي بل عمره دین تنیم نه راوتړي، بیا دا بل طرف ورښیي، څلور عمرې وکړي سر څلور حصي تقسیم. او حال دا چې سر به یا ټول ښیي یا به ټول قچي کوي، نو په هغه وخت کې دا زیاتې عمرې د تنعیم نه دام نه دي په کار. دې د وجې نه عایشه رضی الله عنها چې کومه عمره کړې وه، خو په هغه باندې بیماري راغلې. نو دې د وجې نه دوستانو عزیزانو، مخکې ما دا عرض وکړ، د عمل د قبولیت دپاره دوه شرط دي، یو دی اخلاص او بل دی تابعداري د پیغمبر علیه الصلاة والسلام. چې کله په اخلاص یو عمل بنا وي، که هغه حج وي، که هغه نور مسایل وي، نو هغه د الله په وړاندې قبلیږي. او کله د پیغمبر علیه السلام په تابعداري کې په طریقې هغه حجونه حج کړی، عمرې کړي، روژه یې نیولې، زکات یې ورکړی، جهاد یې کړی، ګاونډیتوب یې کړی، تجارت یې کړی، دا ټول د هغه نه ثابت دي او په احادیثو کې موجود دي ولله الحمد. او د علماو نه باید سړی پوښتنه وکړي. الله جل شانه دې موږ او تاسو د بدعاتو نه بچ کړي او د بدعاتو نه محفوظ کړي، او توفیق دې موږ ته نصیب کړي چې خپله ځانونه هم بچ کړو او نور اقارب رشته دار او خپلو خپلوان هم د بدعاتو نه هغه موږ بچ کړو. تر بلې حلقې پورې په لوی الله جل شانه سپارم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.